دری سالور کالا مخ کې چې کلا دا د بین الاقوامی قوتونو ایجنټانو حکومت راغې نو کستا سی یاد وي مونږ په پارلیمنت کې د ووټ په ذریعه سره د دوی مقابله نه شوی کولی چغې سورې به موالې خو ضرورت د دې خبرې و چې دا قوم په دې پوه کړو مونږ په ټول ملک کې پنځلس کانفرنسونه وکړل تحفظ ختم نبوت کانفرنس بیا مونږ دما قدرمندو آزادی مارچ وکړو کوشش مو دا کول چې په پارلیمنت کې دننه د ختم نبوت په مسلې باندې دا خلک داسې ترمیم رانوي الحمدلله ثم الحمدلله مونږ هغه قانون د دې خلکو نه بچ کړو عام اولس یا عام مسلمان به دا خیال وي چې د پارلیمنت ممبر کار دا روډونه جوړول دي دا کوڅې جوړول دي دا فنډونه تقسیمول دي دا به وي خو د ما قدرمندو عزتمندو جمعیت علما اسلام مقصد هغه د ختم نبوت د قانون تحفظ کول دما قدر مند نن هم اغه عالمی قوتونه دا اغه کوشش داده چې د جمعیت علما اسلام کم نه کم قوت پارلیمنت ته لاړ شي او په پارلیمنت کې دا خلک د موږ مقابله نشي کولای نو دما عزتمند جمعیت علماء اسلام نن بیا یو ځل په الیکشن کې دې قوم ته مخامخ کوم سړی د کتاب په نشان نه وي دا د جماعت ملګری نه دی ما قدرمند وو د پی ټی ای خو نه شو ورته ویلی خو بهر کې د جماعت ملګری نه او مونږ به د خپله هوجې نه ټول خلک پی ټی آی ته په خپله نه ورځي لږ به مونږ د خپل خولې سره خیال ساتو مجلس سره به خیال ساتو نو دې ما قدرمندو عزتمندو جمعیت علما اسلام واضح پیغام دی چې زمونږ نشان دا کتاب دی او د کتاب په نشان باندې په ټول ملک کې چې څوک ولاړ دي هغه زمونږ د سر تاج دی هغه زمونږ منبر دی هغه له به مونږ منډه وو هغه له به ووټ ورکوو هغه سره به ولاړ دی په بل طرف باندې که ملا دی که پیر دی که ښه دی او که ګیرې والا دی او که پټکي والا دی هغه چونکې بل طرف ته ولاړ دی نو لحاظه هغه دومره زمونږ دپاره غوره نه دی لکه څومره چې دا کتاب نشان والا غوره دی زمازیګر زمانځه وخت دی او زه ما سره احساس دی زه په آخر کې د خپل کوربا د خپلو مشر ټول د جماعت ذمه دارانو ته دا درخواست کوم چې راشئ د کتاب ملګرتیا وکړئ د کتاب په مقابلې کې چې هر څوک دی په امولا دی که هغه امی دی هغه د پټکی او د ګیرې والا دی دما قدرمند او عزتمند د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې یو ځل پیغمبر علیه الصلاة والسلام ناسو دا هغې نه خلاف چې هر څوک جنډه استعمالوي جنډه خو د پیغمبر علیه الصلاة والسلام جنډه دی یو مسلمان به وویل چې ما هغه را اوچته کړې ده
خو زمون کتاب نشان دی چې کتاب په نشان څوک ولر دی دا زما مشر دی چې تاسو دې دا احمد علی جان اړه دغه چې دا پر سر سي تاسو امیدوار دی او کتاب نه هم د دې دا مولانا سید گور شاه صاحب هم هغه د جمعه ته پالیسي خلاف ورزي کوي څوک احمد علی جان تاسو هغه له زیاد هغه مرګري کوم علما کوم خلق یا د جماعت د جمعیت علماء اسلام عہدیدار مقامی دی او کاغر سے سو کی سپورٹ کی یغی لتا س شوکار نوٹس ور کڑے دی یا داغی خلاف سب کاروی ہم د پارٹی د ڈسپلن خلاف چاغی کم دغه کی داغی س کاروی کڑے په دی حوالے دا سدا چې زمونږ مرکزی جماعت ټیکټان هم جاری کړي د مرکزی جماعت اختیار دی دا یو دلته نه چې په دې حل کې نور حلقو کوم داسې کسان شته دي چې هغه د کتاب په مقابلې کې الیکشن کې لګیا دی نو بدې باندې به مرکزی جماعت فیصله کوي چې داغی متعلق څه فیصله رااله صوبی جماعت په پاره عمل کوي سر تاسو دلته چې کوم کینډیډیټ جماعت نوې استعمالي یا جنډې استعمالي لاغي حوالے سره خبر روانه ده او په چارڅه کې د قومي سندې چې ساتھ کوم امیدوار دراسي چې هغه برملا حلقې دوی چې زمين وړ کې وکړي کوم دي یا د صوبې سندې وکړي کوم دي تاسو تاسو یې آیا تاسو وګورئ چې د داسې قسم حرکت لکه په 64 باندې کیږي یا چې داسې قسم حرکت کوم چې په ان لیول باندې کیږي چې دا د جی وی ای تنظیمي ډانچه چې کوم ده هغه په صوبه کې کمزور شوی ده او د پارټي ډیسپلین کې نه ساتل کیږي ما ارزو کو چې دا مرکزی جماعت ټیکټان جاری کوي مرکزی جماعت په فیصله کوي چې مرکزی یو دل ته خونه ده په نور حلقو باندې هم داسې صورت حال شته دی یو دن کې نو په ټول ملک کې شته دی جی نو هغه متعلق په مرکزی جماعت فیصله کوي چې هر څه فیصله رااله متوقع دی سر ضلع دغه تنظیمونه چې کومې دا خلک خپل واپس هم بحال شوي دا واپس بحال دل خبره بیا مرکز ته نو پرې غسل پکار چا دغه کسان او کلیشي مو چاچ د خلاف ورزي کړي وو پټه نو کلیشي وو په واپس واغستلې نو په منځ کې صبح مرزي کړه تا غو نه اګنور کړي صحیح ده زاکر امیر صاحب امیر صاحب زه یو خبر کوم او یو نه لس خو کوم دا کی زمون په علاقه کې یو څو کسان چې ابي پاک د تور سره پیسې خوړلې دي ما ته معلوم دي زور د دې زنوار نه ور کومه چې سم شي کني بیا به زه به نقاب کومه الله دې خیر پکې واچي ان شاء الله د ان 25 امیدوار استاد العلماء امیر جمعیت علماء اسلام ضلع چارسد جناب مولانا